ویختیا روښانتیا او بدلون. ویختیا روښانتیا او بدلون. څېړنوال ښاغلی عبدالغفور لیوال د مقالو ټولګه ده چې په بېلابېلو موضوعګانو یې خپل نظر اچولی دی. تاسو سره یې شریکوو د خان شهید یوټیوب چینل د لارې. موږ سره اوسئ. اراده او بدلون د ویختیا روښانتیا او بدلون نولسمه مقاله ده چې ښاغلی عبدالغفور لیوال داسې وایي. یوه شمېرنه مې لوستله چې هره اونۍ 900 افغانان له ترکیې او ایران څخه د یونان او نورو اروپایي هیوادونو سواحلو ته رسیږي. دا هم ویل شوي دي چې له ټولو کډوالو څخه کم و زیات 30% ډوبیږي او د تل لپاره یې مړی ژوندي ورک شي. دې شمېرې وویرولم. را په یاد شو چې څوک په رضا له ملکه نه ځي. دا ټول افغانان په دې اراده له هېواده وځي چې خپل محروم ژوند بدل کړي. مانا د ټولو اراده د بدلون ده. دا اراده دومره پیاوړې ده چې غواړي بدلون ته که د مرګ په قیمت هم ویزان ورسوي. افغانان دلته وزګار دي. پر خپل فردي او ټولنیز امنیت نه دي باورمن. له جګړې څخه ویره لري. د لویدیز لیبرالۍ ازادۍ یې خوښې دي. غواړي په داسې یوه ټولنه کې ژوند وکړي چې تر څو یې قوانین نوي مات کړي، څوک ورسره کار ونه لري. غواړي د فکر، وینا، ژوند چارو، کار، زده کړې، باورونو، تفکر، سفر او ټاکنې واکې خپل وي. ځینې غواړي هلته کار وکړي او خپلو کورنیو ته د یوې مړۍ ډوډۍ پیسې راولیږي. ځینې غواړي خپل غوږونه له دې څخه آرامه کړي چې نن په پلاني ځای کې ځانمرګي برید وشو، بیا ماین وچاودېدو. نن یې دومره خلک ووژل. هلته له ښځو سرونه بیل کړل شول، سنګسار وشو، جنسي تیری وشو، غلا وشوه او داسې نور. څلوېښت کاله کېږي په افغانستان کې د خبرونو سر ټکی همدا دی. یو نسل پکې رالوی شو او زوړ شو. بلاخره دې نسل فکر وکړ چې جګړه او ناامني د دې هېواد ماتوم برخلیک دی. نو چې له دې پیښو څخه د تیښتې په اړه یې فکر وکړ، پایلې ته ورسېده چې باید له هېواده وتښتي. دا له ازله تر ابده ناورین جنګ و جهل ځپلی هېواد باید پرېږدي او چرته داسې ځای ته ولاړ شي چې نور نو دا خبرونه وانوري. مجبوریت زیات دی، دوی ملامت نه دي. جګړه اوږده شوه، ناورین زنډن شو او کړکیچ اوږد شو. خو یو څه چې خلک یې په محاسبه او لارو چارو لټون کې تیروتل، دا وو چې د بدلون لپاره ټولنیزه اراده یې ونه شوه کړلی، بلکې ټول د فردي ارادې پر بنسټ یوازې د خپل ژوند د بدلانه په چار پسې راووتل او په دې کې تیروتنه وکړه. د افغانانو یو تاریخي عادت دا دی چې یوازې د ځان او د خپلې کورنۍ د وضعیت د بدلون لپاره هڅه کوي. دلته ځان په ځان سودا ده، لکه د قیامت ورځ. هر څوک د ځان په فکر کې دي او د ملي ناورین ټولنیز کړکیچ د جګړې د اوږدېدو یو لامل هم دا دی چې دلته اصلاحي خوځښتونه ټولیز او ټولنیز نه دي. هیچا په افغانانو کې د باور عام نه شو کړای چې فردي هوساینه په ټولنیزه هوساینه کې ده. هیچا افغانانو ته ونه ویل تر څو چې ټولنه نیکمرغه نه شي، فرد یا کورنۍ نشي هوسا کېدلی. د همدې لپاره افغانانو له افغاني کړکیچ څخه د ځان ایستلو یا خپلې کورنۍ د ایستلو لاره ورخپله کړه او هیڅکله یې د هېواد د وضعیت د بدلون په اصل فکر ونه کړای شو. له کړکیچ څخه د خلاصون له کړکیچ څخه د تیښتې په معنا نه دی، بلکې له خپل ژوند چاپېریال څخه د کړکیچ شړل یې بنسټي لاره ده.
هغه میلیونونه افغانان چې لروان کړکچ څخه لویدیزو گاونډیو او یا هم د نړۍ لرې پرتو هیوادونو ته تښتېدلی دي. که په یوه اصلاحي سیاسي تشکل کښې راټول شوي وای او ګډه اراده یې هماغومره ټینګه وای لکه د تېښتې اراده یې چې کړې وه، زه باور لرم چې دا هیواد یې له روان کړکچ څخه ژغورلی شو. په هغه صورت کې به نه یوازې ځانونه او خپلې کورنۍ بلکې دا هیواد ټول اولس هوساینې ته رسولی وای. هر افغان به ډوډۍ، ښوونځی، روغتون او د انساني ژوند ښه شرایط درلودلی. د داسې اصلاحي سیاسي تشکل تلفات او قربانۍ به هم په هیڅ صورت له هغه شمیر څخه زیاتې نه وای چې په سیندونو کې ډوب شول او مایانو وخوړل، چې په یخچالي کانټینرونو کې یخ ووهل او یا هم په ځنګلونو کې د ځناورو یا سرحدي پولیسو د ګولیو ښکار شول. که هم دغومره افغانانو خپله فردي اراده ټولیزه کړې وای نو له خپل هیواد څخه یې لویدیز جوړولی شو. همدلته یې ځان ته کار، ګټه، فردي خپلواکي، مسؤول نظام او دیموکراتیک شرایط رامنځته کولی شول. همدا هیواد یې په ارمانخار یا اتوپیا بدلولی شو. که هر اونۍ 900 افغانان د مرګ تر بریده په ټینګه اراده د ملي سیاسي ژغورنې په پار د ملي بدلون په هوډ سره یو ځای کېدلی، نو اوس به افغانستان د آسیا سویس وای او هیچ چا به د دې پیاوړي ملت حق نشو تروړلی. که د ټولنیزو اصلاحاتو لپاره مو ټولیزه اراده هم هغومره پیاوړې وای لکه د هیواد د وتلو لپاره چې مو فردي اراده پیاوړې ده، نو ټول انحصار ګر میلیونران به له نظام څخه شړل شوي وای. نظام به له دننه دومره پیاوړې وای چې بیا به ګاونډیو لاسوهنه نشوای کولای، تر اګر به له ډاره د هیواد پولو ته نشوای رانږدې کېدلی. لویدیز به دلته د خپلې ګټې په کبانو پسې اوبه نشوای خړولای او بس دنیا به ګل او ګلزار وای. زه ضمانت درکوم چې د یوه ویښ با اراده او فعال سو میلیونی متشکل اصلاحي خوځښت په رامنځته کولو سره له افغانستان څخه جګړه، فساد، مخدرات، بېقانوني، عصب، لوږه، اوزګاري او جهل له منځه تللی شي. ټول هغه افغانان چې غواړي په هر قیمت له افغانستان څخه ووځي، که په یو فعال فکري اصلاحي سیاسي ګوند کې سره راټول شي او دا فشار یو لوی ملي ځواک رامنځته کړي، په حقیقت کې به دا 150 میلیونو انسانانو ژوند د تل لپاره وژغوري. که داسې ونه شول، زه هر ډول تاوان ته ولاړ یم. یوازې خپله فردي اراده په ټولیزې هغې بدله کړئ. لویدیز ته مه ځئ، لویدیز دلته راولئ. په ډوډۍ پسې ځان مه ورکوئ، ډوډۍ همدلته تولید کړئ. په کار پسې مه ګرځئ، کار ایجاد کړئ. په خپلواکۍ پسې هیواد مه پرېږدئ، بلکې خپل هیواد ته د رښتینې خپلواکۍ ته ورسوئ. د ټولیزې کډوالۍ ځینې تاریخي لاملونه اوږدمهالۍ وچکالي، له طبي پلوه د اقتصادي سرچینو نشت، لوی طبي ناورینونه، زلزلې، ناروغۍ، طوفانونه او نور کېدلی شي. عجبه دا ده چې افغانستان له دې یوه سره هم نه دی مخ. موږ د نړۍ تر ټولو بډایي طبیعت، پریمانه اقتصادي سرچینې، لوی امکانات، ځوان او پیاوړی بشري ځواک او طلایي ستراتیژیک موقعیت لرو، خو یوازینۍ ستونزه مو د اصلاحاتو لپاره د ملي ارادې تشه ده. موږ د ټولیزې ارادې وچکالۍ ځپلی یو. موږ د اصلاحاتو لپاره د ګډ شعور تشې وژلی یو. موږ د زنزنۍ زلزلې ویجاړ کړي یو او موږ هغو 100 میلیونرانو تېښتې ته اړ کړي یو چې خپل ظلمونه مقدس ګڼي. او که دې دوی ته دومره وویل چې ظلم مکوه، نو مخامخ دې پر وچو
ویلې د کفر ټاپه وهي. او ته هم د دې لپاره چې کافر نشې نو باید هیواد ور پرېږدې. پایله: د تېښتې لپاره فردي اراده به دې بې وطنه کړي، یا به په اوبو کې ډوب شي، او یا به په ډېر ذلت یوه لویدیز هیواد ته ورسېږې، او هلته به څو کاله د سوسیال ساړه او خوسا شوي کبان خورې. چې دا طبیعت په ارمان زوړ شوې نو ایله به یې خاروند شي. هغه وخت به دې کورنۍ د زړو خلکو حسین زای ته ور تحویل کړي، او همداسې به په نمرکۍ کې مړ شي. بیا دې نو خدای وبخښه، خو د اصلاحاتو لپاره ټوله ایزه اراده به دې ملي حسینې ته بشپړې خپلواکۍ، پرمختللي اقتصاد، ملي سیاسي شهرت، هوسا ژوند، چاپېریال او د وجدان داسې سرلوړی ته ورسوي چې کورنۍ به دې تل ستا په نامه ویاړي. د ټوله ایزې ارادې په مټ رښتینی بدلون همدې ته وایي. که راپاسېږې نو یا هو. مننه.